بل خبره من دوی چې دوی په مشرانو کې یو عیب دو چې دوی به هیلی جوړولې د الله په احکامو کې نو د هغې وضاحت ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت او یقینا تاسو ته معلوم دی هغه کسان چې زیاته یې کړی و ستاسو نه په ورځ د خالی کې تاسو ته معلوم دی هغه کسان الله ولې دا خبره دې شو چې ولقد او یقینا د دې دپاره وکړه چې دی د یهودو دی مولیانو به دا قصه پټوله او دی پیرانو دا به دې دپاره پټوله چې دی کشرانو ته د دې پته ونه لګي چې الله په موږ باندې کوم ذلت راوستی او زموږ د مشرانو نه شادوګان جوړ کړي نو هغوی به دا خبره پټوله را پټوله نو الله وایي دغه خو درته ښه یقینا معلومه ده خو هسې پټوئ را پټوئ تاسو ته معلوم دی هغه کسان اعتدو معنی زیاته یې کړی و فی السبت د خالی په ورځ کې حاصل دا دی چې موسی علیه السلام دوی ته وایي چې تاسو یو ورځ غوره کړئ د ځان دپاره پهپټکې یو خاص ورځ او جمعه وي غوره ورځ ده خو دوی وایي نه دا پټې ورځ غوره ده اختلاف پکې پیدا شو نو دوی کومه ورځ غوره کړه دا پټې د خالي ورځې غوره کړه او دا به وي والعياذ بالله وی د اتوار نه د جمعې پورې شپږ ورځې دي الله پکې ځمکه اسمانونه پیدا کړي دي بیا الله ستړی شو نو د هفتې په ورځې دمه کوله نو موږ کوم دغه د خالي د ورځ ځان له غوره کوو نو هغه غوره ورځ ته خطا شوه نصاراو ته چې کله اختیار ورکړی شو هغوی نه هم خطا شوه نو هغوی د اتوار ورځ واخیسته مسلمانانو له الله غوره ورځ ورکړه کله چې دوی دا ورځ ځان دپاره غوره کړه الله پی په دغه ورځ کار کسب منع کړو چې بس اوس به د دې ورځې تعظیم کوئ نو په دې ورځ به کار کسب هغه نه کوئ او دا زموږ دپاره ګورې نشتی د جمعې په ورځ کار کسب بندول د عبادت په نیت دا ګورې بدعت دی هکه دې دپاره څوک چوټي کوي او عام مسلمانانو طریقه هم دقه ده چې هغوی د چوټي دې دپاره کوي چې د جمعې دې مانځه ته فارغوي نو هیڅ خبره نه خو که ورسره دا نیت وي چې دا دې ورځې کې موږ دې دپاره دا کار کوو چې دا عبادت دی نو بیا خو بدعت دی هر چې یهودو نو په هغوی باندې الله کار کسب بند کړی و چې تاسو اوس دا ورځ غوره کړه نو اوس به قدر کوئ نو یو یې پې دا بنده کړې وه چې تاسو به په دې ورځ باندې ښکار د مهو دا به نه کوئ دوی چل دا وکړو چې د جمعې په ورځ به یې کونډې ور واچولې او د اتوار په ورځ به یې راوویستې دا مشهور تفسیر همدقه دی نو بیا به یې دا ویوي موږ خو ښکار د هفتې په ورځ نه دی کړی او سبحان الله د الله امتحان ته دا وګوره په کومه ورځ چې په دوی باندې ښکار بند شوی و په هغه ورځ باندې به دا مهي د اوبو په دې سرونو ګرځېدو نو دوی نه صبر ونه شو د ایمان پته خو داسې حالاتو کې لګېږي احسب الناس ان يتركوا يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولا يمتحنون بني ده الله ګورې ناشنا امتحانونه یو شی درته ښه مخې را مخې ته کوي او وي نه به ورځې نه اېږدې چې ستا پته ولګي ته په الله مهینې کسې دعوی کې نو دوی به کونډې ور واچولي د جمعې په ورځ راوچتې به یې کړې اتوار به موږ کله ښکار کړی موږ خو د خالي په ورځ ښکار نه کړی دا اوس هیلې د الله سره او هم د الله سره نو ځکه زموږ په شریعت کې هیلې نشتی او په دې باندې امام بخاری رحمه الله باب کتاب راوړی دی په خپل صحیح بخاری کې چې دا هیلې ملې په شریعت کې نشتی رد یې کړی دی په بازو باندې چې په دین کې رای استعمالوي د اصحابو رای دوی دا هیلې ملې وي دا په دین کې شتي وي نو دین کې هیلې دا نشتی او څه ناشنا دلیل ورکوي خبر بیا اوږده شو غسې واضح به یې کړو وایي ګوره ایوب علیه السلام قسم خوړلی و چې زه به دا ښځه سل درې به یې وهم
ویاللہ وطوی جیتے ہو جارور والا چھ بھائی کی سل سل ڈکی ہو بدی ہو ویدہ ہیلہ نشو نسوم را ظالمان تھی تا پوس دا دے دا تچی ہیلہ جوڑے تا صرف دلیل نہیں ایوب علیہ السلام تو اللہ ویلی جی دا خواقہ دا اللہ پا حکم عمل کرتے تا ہیلہ ویوسف علیہ السلام چی درور پا سامان کی پیالی کیا خوا دا ہیلہ نو نا اللہ وی کذالک کدنا لیوسف اللہ وی دا طریقہ من جوڑا کلیو دا خود اللہ خوالیو نو پا شرط کی ہیلی میرے دا نشتی الحمدللہ دیہو تو دا کارو چابوی با ہیلی جوڑا ہوئی لیکن حدیث کے رضی اللہ پی چربی دا خنزیر حرام کڑی وا ناگوی سی چلو کو آگا بے وی لکڑا وی دا خو چربی نا دا سی دی دا خو تیل لی دا قسم چلو نا باگوی کول دا نن سباز ان پا دی امت کم دیسی دیشت لیکن تب ہوتا ہے سود حرام دی نو سود نا خو منگ زن ساتو او خبرو با تورا تو کی تورا تو بکی تورا تو سم چلو نا سمی قیسی اکا سود باو کی خونم بولا بدل کی نوی من خدا چل نکو اللہ ساتلی و دا سود نا نو دوی دا چل کرو دا خیلی پا ورز دوی دا زیادہ کرو فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ بَسُوِي مَنْغَا غُوِتَ الشَّيْتَ سُشَادُوگَانْ زَلِيلًا اللہ تی شادوگان جوڑ کرو او حقیقی شادوگانی تی جوڑ کرو پا دی کتا باز مریان تاویلات کے زرے والا مسخ کرے و شکر والا مسخ کرے اللہ وی قردتن نبس قردتن او اللہ قادر دے پا دی بانتی اللہ تی شادوگان جن کلو دیگو رے یہ سو رزو دے پار جون دیو بے دیر وقت جون دینو بے بیمار گر آئے نکہ سوک دا سوالو کی چیدہ کو شادوگان شنو اللہ بے سنگ رہ دیو او دوی تسنگ پتہ ہو لگ لے چا اللہ پا منگ عذاب رہو سالتا خدا ہوئی نشادو جوڑ شو نو جواب دارے چی صرف شکل دا شادوگان نو رزر عرص احساسات اخو وقت شان و شعور دوی پویدو چیدہ اللہ پا منگ عذاب رہو سالتا دا خاصی اینے اس رولی ہوئی زلیلان اصل کے شادو کمچی زناورو کے دے دے زلیل خونے دے وہ دا زلیل پا دیو چی دا دا انسانانو نا شادوگان شو مزکر دا زلیل ہو اگر دا چی کم اللہ شادوگان پیدا کردے وہ زلیل نہیں دا اللہ وہ مخلوق تے خودوی زلیل ہو زکر چی اللہ دا انسانانو نا دوی شادوگان مسخ کری ہو بل دا چی باز خلق دا خبری کئی وی دا وسنی شادوگان چی کم دی دا اگوی پا نسل کی دی دا بی دلیل خبر دا بی اصل خبر دا دا شادوگان چی کم دی دا دا وقت ندقشن شادوگان چی اولا دا پری دا دہریو و ملحدین و خبری کدی باوری دا اگوی سوی اگوی دا انسانان اصل کی شادوگان دا طول انسانان اصل کی سو شادوگانو خرور و ترقی کی دا ندوی دیزی ترہ ورسی نسخ خوشحالی گی دقا ملحدین دیتا چی منگ تو سوک شادوگائن ہوئی منگوی اصل شادوگائن خوی بے ترقی ترقی کی دا نو منگ دی درجی ترہ ورسی دو کم شادوگائنو جی ترقی ندکڑی نن آگوی شادوگائن گیر سی اشنا عقل لے جی گمراہان فجعلناها نکالا لما بین یدیها وما خلفها نو منگ وگر زول دا واقعا عبرتنا کسزا دا آگا چا دا پارا چی مخی دا دی کلی ندی و آگا چی ورستو دی و موعظتا للمتقین او نصیحت دا پارا دا تقوی والو معنی دا چی دا قرآن دا قیسی چا اللہ بیانی دا اسی نبیانی دا خون اغسطو دا پارا دینا با عبرت علی فجعلناها نو منگ وگر زول دا واقعا دا زمیر خو یا واقعی تا رجی دے او یا کلی تا دکی جب دا کلی دا عذاب را گے نا اللہوی دا کلی منگا وگرزو یو عبرت یا مانا دا امت دا دلا چاچی دا کر کرو دا دوی نے دا عبرت یا قصہ جی جوڑا کرو دا طول خلکو دا پارا کیا اگر مخ کی دی او کیا اگر ورستو دی وموعظتا للمتقین او دا دی امت تقوادارو دا پارا نصیحت تی اگر وقت کی چی سوکو
د کلی نه غیر چاپیره د وی د پاره خدا عبرتناکه سزا شو زمون د پاره سره زمون د پاره نصیحت چي دي نظام بچي للمتقين د تقوا دارو د پاره ها بل عيب دوی د مشرانو دریم د الله په حکمونو کې چون چرا کول چون چرا سته وي یعنی زر و تغاله نه خوده او کمنل نو د ډیرو قصو نه بعد منل او دا طریقه نه ده د مؤمن مؤمن ته چې الله حکم را ورسي بغیر د چون چرا چون کې چونا چې څنګه ولي کې دي شي نشي د قصې به پرېږدي د اړیکو په عمل کې